بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، رڼا لار خبرونه ته ښه راغلی. زه شمسیم پسلیوی ونی بیا هم ستاسو خدمت کې یم. هغه دوستان څخه مننه کوو چې اوسنۍ خبرونه ته یې پوښتنې رالیږلې دي. د خپلو تخنیکي همکارانو په مننه سره تاسو رابولم د خبرونې په پیل کې نبوي ارشاد ته، او تر هغې وروسته بیا خپل مېلمه سره ستاسو پوښتنې شریکوم. راسره پاتې شئ. حضرت انس ابن مالک رضی الله عنه وایي، حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایي، په سجده کې اعتدال وساتئ، لاسونه لکه حیوان په ځمکه مه غورځوئ. که چا غوښتل لاړې تو کړي، مخامخ او ښي لور ته دې نه تو کوي، ځکه هغه په مانځه کې له خپل روزونکي سره راز او نیاز کوي. بخاري 5:52 حدیث. یو ځل بیا ښه راغلی. په اوسنۍ خپرونه کې راسره قاری صاحب حلیم رحیمی دی. ستاسو لخوا او د خپل لخوا ورته سلام او ښه راغلاست وایم. او ورسره هم جوخته د وسوسې په عنوان باندې پوښتنه مطرح کوم چې دوستان رالیږلې ده چې وسوسه څه ده، څنګه منځ ته راځي، او د حل لارې کومې دي، څنګه بیرته د وسوسې مخنیوی وکړو. استاد سلام، ستړي مه شئ، د وسوسې پاک لبندې مو دوستان ته معلومات ورکړي. سلامت او کامیاب اوسې. رابه شو شمس استاد، ستاسو د پوښتنې د وسوسې په هکله چې کومه پوښتنه کړې ده هغې ځواب نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، د وسوسې په هکله چې تاسو پوښتنه وکړه، وسوسه چې شته ویل کېږي، وسوسه اصلا هغه غلطو خیالونو ته ویل کېږي، هغه غلطو تصوراتو ته ویل کېږي. یا مثلا غلط تصورات او غلط خیالات نه وي، خو صرف دی په تشویش کې اچوي. هغه داسې اوس مثلا دته دا وسوسه ور لویږي چې اوس مثلا زما په کور به څه شوي، زما په زوی به څه شوي، زما په ښځې، زما په اولاد به څه شوي. دغه وسوسې، یعنې دا د وسوسې له کومه کېږي، د چا له طرفه یي؟ دا د ابلیس، د شیطان له طرفه دته هر ډول وسوسې ور اچوي. نو هغه وسوسې که چیرې مستقیمې وي، بالواسطه نه وي، نو هغه د ابلیس له لارې ده، د ابلیس له طرفه ده، د خپل شیطان له طرفه ده. هغه وسوسه هغه ته مستقیمه وسوسه ویل کېږي، او که چیرې بالواسطه وي، نو هغه بیا د یو مغرض انسان چې هغه شیطان صفته انسان وي، د هغو له لورې، یا مثلا د نورو پیریانانو جناتو له لورې هغه وسوسه یي. خو اصلا هغه منبع، اصلي سرچینه یې بیا هم ابلیس یي. خو خلاص د خبرې دا ده چې وسوسې د ابلیس، د شیطان له طرفه دي، او خدای جل و عظمته فرمایي چې کله تاسو ته ستاسو دښمن ستاسو په زړونو کې غواړي چې وسوسې در واچوي، نو خدای جل و عظمته په صراحت سره هغه صورتونه په خپل محبوب رحمت العالمین صلی الله علیه و صحبه وسلم باندې نازل کړي دي، او هغه تر قیامت پورې هر مسلمان سي له دغسې پریشانیو سره، له دغسې ستونزو او مشکلاتو سره مخ کیږي، نو هغه آیاتونه کولی شي ووایي، د خدای جل و عظمته ذکر وکړي، یا بل دا چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کله دغسې وسوسه د ابلیس له طرفه ده ته کوم وسوسه ورولویده، نو دی باید سي چپ اړخ ته مخ وګرځوي، او درې واري، یعنی په سوکه سره توکل وکړي. او بل دا چې قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دا کولی شي ووایي، یا ځینې نور آیتونه دې په هکله، نو هغه باید چې تلاوت کړي، نو د هغو سورتونو، د هغو آیتونو، یا د هغو دعاوو، تحلیلاتو، تسبیحاتو، تقدیساتو په برکت سره به خدای جل و عظمته د ابلیس هغه وسوسې له ده نه لرې کړي، او د ده زړه به خاص اطمینان، ډار، سکون، راحت او خوشحالي پیدا کړي. بله، انشاءالله. هیله ده چې دوستانو ځواب اخیستی دي. خپل د بیت المال په پیسو باندې که کوم ځای جوړ شوی وي، یا کومه منبع جوړ شوی وي، هغه د اوبو منبع وي یا د برق منبع وي، دلته دوی د برق مثال وړی ده، دا ملکیت خو یې د عوامو دی، د عمومو دی، د ټولو خلکو دی. په دې کې سړی کولی شي له قانون پرته استفاده ترې وکړي او که نه، یعنې دا اجازه لري چې په یو بل اصطلاح باندې ووایم، په خپل سر د برق نه استفاده وکړي، او بې رویې بې اندازه استفاده ترې وکړي،
ځکه چې وایي چې دیم زم پکې سهم لرم لکه دا خلک چې لري زما هم دیم داسې چاته اجازه چاته ضرورت نه لرم څوک ماته اجازه راکړي. بالکل دا صحیح ده. ډېره ښه پوښتنه. شمس استاذه، لکه څنګه چې تا وویل، که چیرې قانون اصول او هغه شرعي چوکاټ او حد موږ تاسو په نظر کې ونیسو او له هغه نه استفاده وکړو، مثلا زه له برق نه استفاده کوم، ته له برق نه استفاده کوي، هلته تیار میټر موجود ده، څونه استفاده چې تا کوله هغه په تا باندې، هغه ټیکس په تا باندې، هغه بل راځي، ته مجبور یې چې هغه بل ورکړي. نو تا ته به کچیر بل ور نه کړي، هغه بل ادا نه کړي، پیسې ور نه کړي، په تا باندې ورسته برق قطع کوي، هغه لاین در باندې قطع کوي. ها کچیر ته وایې چې زه د پیسو په قصه کې نه یم، برق فضول، برق نه فضول مصرف دغه کوي، فضول مصرفوي، یي پټ راتیروي، هغه پټ خو بیا بيخي ځان ته موضوع ده. مثلا ته دغه د تی بالکل پیسې ور کوي، مثلا په جمعي دي دلیس کې بخاري لګولې، مثلا په تشناب کې دیم لګولې، بيخي بهر دیم لګولې، بازاري کې دیم لګولې، او فضول دي برقونه لګولې، نو دا بیا اسراف ده. ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين وكان الشيطان لربه وكان الشيطان لربه كفورا. يا مثلا خدای جل وعظمته فرمای ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين. نو دا بیا په اسراف کون کی راځي، په مبذر کی راځي، دا خپل د ګناه ده، د برق اسراف ته، د خپل د مال، د دولت، د دنیا ضایع کول دي. نو په دې سره بالکل د غالب دي. او رابه شو مثلا یو سړی د بیخي لا قانون غلا کوي، نو هغه اوس مثلا که یو سړی له یو نفر نه غلا کوي، یعنی د محشر د قیامت په ورځ به صرف هغه یو نفر تر ګریوان نیسي چې تاسو ما مال خوړلی ده. نو که چیرې دی له دغسې عام المنفعه ځایونو څخه، بندونو څخه، اس کمپنۍ یې بندې، هر څه شی سي، خو مثلا هغه د بیت المال مربوط دي، ټوله ټولنه په هغه کې سهم لري، نو له هغه نه ته غلا کوي. نو د یو نفر په ځای به ته په سوونو، په زرګونو کسانو ته له ګریوانه نیولی وي، مجبوره یې غوته به جواب ورکوي. او بله خبره مهمه پکې دا ده چې که خلق ملت، ټولنه، خلق افراد احتیاط کوي، مثلا په دغه برخ کې او غلا نه کوي، نو د هغه د شرکت لپاره، د هغو رؤساو لپاره، د هغو د مامورینو لپاره، د برېښنا د شرکت یا د نورو د هغو لپاره هم دا مطلق حرام ده. اوس مثلا د یو نفر هغه هېڅ له برق نه استفاده نه یې کړي، او که یې ډېره استفاده یې هم کړې وي، نو د زرو افغانیو یا د 2000 افغانیو په اندازه به ده استفاده کړي، خو چې کله بل ده ته راځي 15 زره یې، یا 20 زره یې، یا 10 زره یې. یعنی داسې خلک ما لیدلي دي چې هغه په کور کې هېڅ هم نه لري، له هېڅ نه هم استفاده نه کوي، احتمال نشته چې لازره بدوی مصرف، مګر په ده باندې چې کله بل راغلی ده، 2500 روپۍ راغلی ده په خپله په ما باندې. یعنی زه سل په سله متيقن وم په ځان باندې چې کله داری په ما باندې بل راغی، له ځکه نسبت و نورو وختو ته مې یو څه مصرف اضافه کړی ده، له ځکه چې یو دوه راډه بخاري وه هغه به ما لګوله. نو ما ویل زم د دې به څه اضافه مصرف یې، شاید 15 زره، 6 زره راسي، په ما باندې 2500 روپۍ بل راغی. یعنی دا نو ټول خلک، یعنی ډیر خلک له دغه ستونزو سره مخ دي، سخت ډیر خلک له دغه ستونزو سره مخ دي. نو زه حیران پاته وم چې دا پیسې زه غریب سره یم، نو کوم کولې؟ یعنی کدي خلکو لپاره احتیاط پکار ده چې غلا باید چې ونکړي، نو د هغو کمپنیو، د رؤساو، د کارمندانو، کارکونکو لپاره هم دا ضرور ده چې د خلکو دغه په نظر کې ونیسي، او د څومره چې مصرف کړی دغه په اندازه باید چې بل باندې راشي. بله، تشکر. پاس دی ویلندې وقفه به د هغو عملیاتو په اړه خبرې وکړو چې د ښکلا لپاره کیږي. له موږ سره پاتې شئ. یو ځل بیا ښه راغلئ. ځینې افراد شته چې د خپل څیرې د بدلولو لپاره په دې نیت چې تر دغه اوسني وضعیت ښکلی شي ځینې عملیاتونه ترسره کوي. دا د اسلام له نظر څنګه دي استاد؟ زینتي هڅې د خپل ځان د ښکلا لپاره چې بیا دومره خطر او ریسک هم ولري دا څنګه ارزو؟ یعنی بالکل دا د شریعت له اړخه، د شریعت له نگاهنه، یعنی مکروه نه بلکې مطلق حرام ده دا کار.
یعنی دا دی خدای جل و عظمته په کار کې، دی خدای جل و عظمته په خلقت کې دا لاس وهل دی. خدای جل و عظمته فرمایي لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. خدای جل و عظمته انسان په څومره ښه ډانچه کې، په څومره ښایسته قالب کې پیدا کړی دی. یعنی هر انسان ته چې ته ووایې هر څومره چې بدرنګه وي، مثلا ظاهرا دی په ځان باندې قانی، په هغه خپل حسن باندې دی قانی وي. او دا یعنی مثلا د هغه سترګې په ځای دي، په مناسب ځای باندې دي، د ده پوزه، د ده غوږونه، د ده شونډان، د ده لاسونه، د ده خپلې پښې، د ده ویښتان په خپل مناسب ځای باندې دي. نو څومره خوند کوي، څومره زبردسته، څومره اجمل، څومره ښایسته او څومره احسن قالب ده. نو خدای جل و عظمته چې دی په دومره ښایسته، په دومره احسن، اجمل او ښکلي صورت او قالب کې پیدا کړی دی، دی بیا راولاړیږي. نو خدای جل و عظمته خو خامخا دی خو به له اوله تر اخره پورې نه وړ وي او نه به هلک وي، نه به ځوان وي. له وړکتوبه وروسته خامخا بلوغ شته، له بلوغ وروسته ځواني شته، له ځواني نه وروسته هغه دی پخوالی ده، له پخوالی نه وروسته سړی ځوان شي، له ځواني نه وروسته بیا مخکې له سپینګیرتوب نه په ده باندې هغه پوخ سین راځي چې هغه ته نه سپینګیره ویل کېږي نه ځوان ویل کېږي. له هغه وروسته بوډاتوب ده، په هغه باندې خامخا ضعف راځي، کمزوري په هغه باندې راځي. د هغه به خامخا ویښتان سپینېږي، د هغه به خامخا صورت کې فرق راځي، د هغه به خامخا په پوست کې فرق راځي. پوست به چملکی نو دای چې راولاړیږي، د پوس د چملکی د مخنیولو په خاطر، د مخنیوي په خاطر د هغه جراحي کوي، هغه عملیات کوي. یا مثلا نور څه بعضې خالونه دي چې هغه خدایي خالونه دي، مرزاده د ده په مخ کې یا د ده په لاس په دغو کې دي، هغه دی کاږي. یا مثلا نور دغسې کارونو نه له دغسې عملیاتو څخه کار اخلي چې هغه د ده د آرایش، د ده د ظاهري حسن، اگر چې هغه حسن نه ده، هغه د دې لامل وګرځېږي. نو دا خو یو خو د شریعت له اړخه، د شریعت له نگانه مطلقا ناجائز او حرام کار ده. او بل دا چې د طبابت له اړخه که یې راواخلو هم سلسلنه ده، نقص ده، دا د دې لپاره یعنی سخت جانبي عوارض لري. نو له دې نه باید چې پوره اجتناب، پوره پرهیز او مکمله ډډه وشي. باید بله پوښتنه د ماشومانو وهل او ټکول دي چې متاسفانه زموږ په ټولنه کې هم زیات دي، د هر کار لپاره کوي، د ماشومانو وهل جایز دي او که نه؟ یعنی د ماشومانو وهل وروسته له نصیحت نه، په اول سر کې خپل اولاد ته، که د اولاد وي، که زموږ تاسو شاګردان وي، په لومړي قدم کې صرف کله چې ته هغه یو غلط کار کړی یي، یعنی ته صراحتا هم باید چې ورته ونه وایې، یعنی په صریحو الفاظو باید چې ورته ونه وایې چې دا کار دې ولې کړی دی. له ځکه هغه د ده د روحیې د ضعف او کمزورۍ لامل او سبب ګرځي، او په آینده کې هغه دلاوري، هغه جرأت چې په ده کې کوم دی، هغه له منځه ځي، هغه ساقطېږي. نو ته باید چې صراحتا ورته ونه وایې، کنایتن دی باید چې په دې باندې پوه کې چې زویه یا شاګرده یا مثلا وړ ورور دي، یا د مثلا لورکۍ یي، یا د خورکۍ یي، یا د وراره یي، یا وریره دي. یعنی په کنایتن باید چې هغه پوه کړي چې زویه یا لورکۍ یي یا شاګرده دا کار دې نامناسب دی. صراحتن باید چې ورته ونه وایې، کنایتن باید چې هغه پوه شي. خو که چیرې کنایتن پوه نه شو، یا ځان یې مثلا ناګاره ناګوده واچول، په دویم ځل کې باید چې په ډیرو خوږو او ښایسته ښکلو الفاظو جملاتو ورته ووایې چې زویه، دا د تا د آیندې لپاره خطر لري، دا د تا لپاره ښه کار نه دی، دا د تا لپاره د دنیا او د آخرت د هلاکت سبب ګرځي. نبي علیه الصلاة والسلام موږ له دې کار نه منع کړي یو، یا یې مثلا په دې کار باندې موږ معموره کړي یو، هغه ته په ډیرو خوږو الفاظو باید چې ووایې، نو هغه هم خوشحالیږي، خوښیږي، او په آینده کې هغه کار نه کوي.
کوي او مثلا خدای مکړه کستا په خوغو الفاظو کلماتو باندې تا په خوګه توصیه باندې هغه عمل و نکړو په دریم وار کې به کولای شي چې هغه ته صرف یو اختاریه ورکړي تهدید کړي چې بل وار کې دا کار وکړو زه دي وهم که په څه خبره تیرس ولا هغه نم خبره تیرس و په هغه صورت کې بیا اولاد و هلکی خو په ډیره کمه اندازه باندې په هغه کې نه باید په دې اولاد په محبت کې نه باید چې افراط وي او نه باید چې تفریط وي یعنی نه دومره کرک نفرت ورنه یي لریواله کرک نفرت په ولی سړی خپل اولاد یې خپل شاګرد کوي یعنی لریواله او بعد باید چې خپل اولاد له خپل شاګرد دومره نه یي چې په هغه کې افراط یا تفریط وی او نه دومره محبت چې په هغه کې ډیر افراط وی نو یعنی له افراط او له تفریط په هر کار کې باید چې موږ ډډه وکړو خیر الامور اوسطها نو باید چې هغه په خو الفاظ او دغه ما درته وویل خو په اخر کې که موږ وهلو ته مجبور شو هغه وهنم باید چې په هغه خپل اندازې او دا چې په مخ باندې په صورت باندې باید سړی په څپېړه باندې ونه وو او بل دا چې کله یې وهو په لخته باندې یا مثلا په بلشی باندې په بل اعلی باندې په رسی او په بلشی باندې لرګي باندې هغه اثرات او اغیز د لخت یا مثلا د کملاین د په بدن باندې د په وجود باندې به ښکار نه سي یعنی هغه وحال به چې ډیر کم نه بیا اثر قصد نه وي چې باید دا وزور شي قصد به او خیر او بل شمس ساز بل خبره دا د مهمه پکې داده چې کله خپل اولاد یا خپل شاګرد د هغه د تنبیه په خاطر چې د آینده سم شي یعنی دا لټول د مراحل سي ما وویل ورسته لګي مراحل او کچيري ارتیا و دی وهل بیا وهل ورکولای شي خو البته هغه وهل بم په هغه وخت کې نه ورکوي چې کله تاته غصه درغلی کله ته په قهر کې ته کله په غضب کې په هغه وخت کې به ته وهل نه ورکوي ځکه چې الته ته خپل غصه هغه ستا غصه هغه ستا قهر غیظ او غضب د دې لامل ګرځي چې ستا واک ستا له کنټرول ووزي نو چې کله ووت ته له واک ووتي نو کېدای شي چې د ستا د سخت وسې په حالت کې ستا اولاد ستا زوی لور یا ستا شاګرد لتانه لاغه حد او لاندازې نه اضافه وټکول شي مثلا د مثال په توګه زه درته وایم یو ځای ما وار ویدل یعنی دا صرف ارویدل نه و یعنی زه په صد کې اتیا فیصد باندې متيقن وم چې دا کار شوی دی پلار زوی راولار سوی دی پلار یو موټر اخیسته او نوې موټر یې اخیسته یو نو کوم میخره اخیسته ده په موټر باندې کرخ کشکړی دی د راولار شوی ده د جاهل پلار راولار شوی دی چونکی د اولاد په حقوق باندې دی نه پیډو په هغه محبت او په مینا باندې دی نه خبر دی قران دی نبی علی صلوات و سلام د ارشادات دی نه خبر دی لاسونه په لاین باندې کلک ورتړل دي دواړه لاسونه کلک ورتړل دي په دې تړلو باندې پرش پکې راسوي دی کله چې شپه باندې تیر سوي ده په داسې حالت کې چې هغه ډیر سخت کلک په لاین باندې ورتړل دی نو د دې ماشوم دواړه لاسونه چې کله ډاکټر ته بوت دي هیڅ علاج نه کیدو چونکې هغه وینه باندې قطع سوي او بالکل هغه د وینې جریان باندې قطع شوی او اړوکې خراب شوی او لاسونه ډیر سخت له اندازې نه زیات پړسیدل دي نو په مرور دی وخت سره هغه لاسونه د دې هغه زخم هغه تړل د دې لامل شو چې یو څه وخت ورسته ډاکټر مجبور شو علاج نه کیدو لاسونه یې پریکو بیا وشو د دې انجام پای د اخر چې څه کله چې پلان راغی روختوم ته راغی شفخانه ته راغی ګوري چې زوی دواړه لاسونه نسته د یو چت لار کوټه ورغی کله چې کوفی راوخ خپل ځانې وفست نو دا د دغه ستغه عمل ګرځي یعنی هغه وهل به نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي چې تاسو خپل اولاد وهي په منځ باندې چې کله امر ورته کوي په وکلن باندې خپل اولاد ته امر کوي چې المنځ کوي خو چې کله لس کلن شي نو بیا تاسو کولای شي چې المنځ نه کوي د المنځ نه کوو په صورت کې دی وهي البته هغه اندازې خو ودی د په ډیره کم اندازه سره نه په دې اندازه سره چې د تاج وحد او اثرات دغه په بدن باندې معلوم شي هغه په ځای د دې چې فائدہ ده برعکس تاوانونه لري بله د اوس لپاره ورزو وقفې ته پس د وقفې د خبرونې وروسته برخه بیا هم ښه راغلی د خبرونې وروسته برخه ده او په دې برخه کې د هغو جوایزو یا هغو لاسته راوړلو راسته راغلو
توکو یا پیسو یا د هغه نور اجناس په خبرې کوو چې د شرط په جریان کې ترلاسه کیږي. آیا دا ډول شرطونه یا اصلا شرط په اسلام کې جایز دی او کنه دی او دا ډول لاسته راوړنې ګټې څنګه دي؟ بالکل ډېره ښه پوښتنه شمس استاد. شمس صاحب یو وار چې خبره دي شرط سوا خپل هغه شرط قمار چې خدای جل و عظمته وی په حق له فرمایي یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاه فهل انتم منتهون. يعني دغ صدق الله العلي العظيم نو دغ سكرني دغ شرطنا لغاول تشوك تشي دك هار كوي د عمل كوي یا مثلا څوک چې د هغه ستر لاسه کوي یا د دوی په مابین کې چې کوم رابط ته دا ټول په کبیره ګناه باندې اخته دي، دا بالکل قمار ده. د قمار او د دې شرطونو ترمنځ یوه ذره فرق نشته او دا د دې لامل ګرځي. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوه والبغضاء فی الخمر والمیسر، شراب قمار دا د دې باعث ګرځي د شراب خوړل قمار وهل دغه شرطونه دا د دې لامل ګرځي چې شیطان د دوی په زړونو کې کینه بغض عداوت او حسادت واچوي. حتی کله کله هغه کینه هغه عداوت چې د دوی ترمنځ ده هغه کله کله په دې باندې په دې نتیجې ته ورسیږي چې یو بل قتلوي. یعنی مثلا ډېر قماربازان ما لیدلي دي چې هر څه له لاسه ورکوي، یعنی دا قمار دونه نجس شی ده چې کله کله انسان ما قماربازان لیدلي دي چې لا استغفر الله چې کله کله بیخي دې ته ورسیږي چې هغه د کور څه هر څه چې هست و نیستي چې ده هغه له لاسه ورکړي په دې قمار کې، بیا مجبوره سي هغه خپل ناموس خپل لور یا خپل خور یا خپل ښځه په قمار کې بایلي. یعنی دغه وجه ده چې دغه د حرمت وجه دغه دي چې انسان دې ته واداره کوي، انسان په دغسې بدبختیو انسان له دغسې بېغیرتیو سره مخامخ کوي. نو ځکه دغه شرطونه دا کوم شرطونه چې تا یو ذکر وکړو دغه ټول په قمار کې راځي، مطلقا حرام دي، مطلقا ناجایز دي. په ځین ځایو کې د شرط د کلمې کارول یو ډول ازمایشي وي. مثلا ویل کېږي چې تاسو دا کتاب ولولئ، زه په شرط تاسو ته وایم چې تاسو کولی شئ د نورو کتابونو لوست درته اسانه شي. دغه ځای کې د شرط کلمه په همغې معنا ده که نه؟ نه نه، دلته هڅول دي، دلته تشویقول دي. یعنی دلته بالکل یعنی خپل اولاد ته ووایې، خپلو شاګردانو ته ووایې چې کوم دا کتاب وویل لکه څنګه چې تا وویل، د دې د کتاب زده کړه به لامل د دې شي چې تاسو به په امتحان کې سل نمرې واخلئ. یا مثلا زه چې اوس راتلم خپل زوی ته مې وویل چې چیرې که زه راتلم او تا ماته پوره سبق او سپارې تیرې کړې پخې دې تیرې کړې، نو زه تا ته پیسې درکوم، تا ته جایزه درکوم په دې شرط سره چې ته درس وایي. د اولاد والدین خپل اولاد ته وایي، استادانو خپل شاګردانو ته وایي. یعنی دا ثواب اجر لري، دا انعام ده، هغه باید تربیه ده، یو ډول دا تربیه ده، دا یو نوع یعنی خپل اولاد چې موږ تشویقوو موږ هڅوو به چې ورته ووایو چې دغه کتاب کدی ولوست، دا کار کدی وکړو، دغه نیک کار کدی وکړو، کدی لمونځ وکړو، کدی روزه ونیوله، دغه سنیک د لویانو احترام دی وساتل، مکتب ته لاړې، پابندي سره د خپل درس وویل، تا ته انعام درکوم، جایزه درکوم، خو شرط یې دا ده چې دا نیک کارونه ته وکړې. په دې کې خو اجر ده، په دې کې خو ثواب ده، په دې کې خو د ادارۍ نو کامیابي ده. هغسې قمار یې پکې مثلا په موبایل راوتل، د کمپیوټر راوتل، دغه مطلقا حرام او مطلق شرط او مطلق قمار. تشکر استاد، مننه کوم، ډیر مننه، سلامت سي. قدرمن لیدونکو تاسو څخه مننه کوم، له خپلو تخنیکي همکارانو هم یوه نړۍ مننه کوم. اوسنۍ خپرونه پای ته ورسېده. هیله ده چې ستاسو رالیږل شوې پوښتنې درته ځواب شوې وي او زبون مو اخیستې وي. بیا هم خپلې پوښتنې راولېږئ. تاسو رابولم د لمر تلویزیون نورو خپرونو ته. تر راتلونکې اونۍ پورې د خدای په امان.